السلام عليكم. طول خالق تات السوق مدا خبري اوري دو تيم ده سبايا 7:45 AM شباغام تاريخ ده دي جولاي. الحمد لله رب العالمين راپاسي دلما ورواني ما سکولتا ورا رسوما ان شاء الله دومي رودادا اخبل روډ روانې ما وزما المراک روډ ته نو یو وړا ویډیو ته جوړه ما په دې جرنی باندې دا موټرونه وینه موټرونه څنګه درولي خلکو په ولایت کې هیڅ ځای نه پاتې نه شو دي موټرونو المراک روډ ته راووتم او روان یم په ډایرکشن دی برمنګهم سیټي سنټر. نو الحمدلله نن ښار روان ده برایت مورنینګ ده سبزی او دکانونو ولا بیزی دی ډیلیوری خپل دکانونو ته نه باسي کسٹمر به بیا وته راسي چې لونه لکه یو غینټا د به بعد ژوند به بیزی شي ان شاء الله. زه را ورسېدم تر سالت لیک گیټ پورې.